أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم. يوم فاورز بان يجمع الله جمع بك الله فاق الرسل پیغمبران لرا فيقول بس الله بفرمائي ماذا أجبتم سجواب در قلل شو تاسو تا. قالوا دبوا إلى علم لنا من تيس علم نشتره إنك أنت علام الغيوب شكت بوائي ببطو خبر باني. إذ قال الله فاق وكتوب فرمائي الله فاق يا عيسى بن مريم اي عيسى عليه السلام زيد مريم اذكر ياتك نعمتي نعمت زما عليك بخبل زان باني وعلى والدتك او بخبل مور باني. اذ ايدتك فاق وكتي مزبوط كي ماتو بروح القدس فاق روح القدس سرف جبريل عليه السلام سرا تكلم الناس تاب خبرك ولد خلق سرا في المهدي فزانقوكي پغای گدمور کی وکالن او پپوخ پبودا والی کی هم وای او پاغه وکی علم تو گل کتاب چې ما او خو تا ته کتاب والحکمت او حکمت د پوی خبره والتورات والانجیل او تورات او انجیل وای او پاغه وکی تخلق کتاب جوړول من الطین د خټینا که هیئت الطیر بشان د شکل د مرغ باذنی زما په حکم سره فتنفخ فيها فاستاب فكوه باغيك فتكون فشوب طيرا مارا بإذن ما فحكم سرا وتبرئ الأكمه وتبرغ ما درزاد راندا والأبرس وبرغ مرز والا بإذن فحكم زما سرا وإذ تخرج الموتى فاغ وقت تتاب جواندك والمري بإذن ما فحكم سرا وإذا فاغ وقت كففت بني إسرائيل كما نقلل ما بني إسرائيل عن كستانا إذ جئتهم كلاش تراغ لديوت بالبينات بخار موجز أو نخسر فقال الذين فسويل هاي كسان كفروا كافران منهم دديونا إن هذا نددا إلا مغر سحر مبين جادو دخكارا. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. ما كياتنا كي الله جل شانو ده شهادت أو يو واقعي تدين وغذكر كلا چ گواہی با کوم طریقہ باندې کوي وزل د کې څنګه قران کریم دا یو خاص طریقہ ده چې کله خپل احکام بیان کړي نو دې سره د اخرت سجدي کوي یا د مکینی امتونو د فرمان برداري یا د نافرمانی ذکر هم کوي د دې لپاره چې د احکام باندې عمل کول د لپاره د اخرت فکر پیدا شي. دا وصیت چې کوم احکام ذکر شو دا غینا ورستو وس د اخرت سحالات الله ذکر کړ او چونکی مخکې د عیسایانو د غلط عقایدو ذکر وو د دې وجنا بل حضرت عیسی علیه الصلاه والسلام سره چې د اخرت کې بکمه مکالمه الله جل شانو کوي دا غي به تور خاص تذکره وکړه. الله دا آیت پا دی شروع که یوم یجمع الله الرسول فیقول ما دا وجب دا طول پیغمبرانو نا دا دی سوال ذکر چی دا دی دا امتونو دا دوی دا دعوت سا جواب ورکر نا دا دی پا جواب کی بدا پیغمبرانوی لا علم لنا منگ تا ایس علم نیست جواب دا دی دوی چی کم دا لا علم اظهار کئی چی منگ تا علم نیست داغه مطلب دا ده چې موږ په دنیا کې خسرب په ظاهری بیاناتو باندې فیصله کول نو چا چا چې به ایمان دعوه وکړه نو موږ باغه ومنله لیکن د دې معلومولو موږ سره سلار نه و چې د په زړه کې څه دي. نن چې فیصله د زړه د حال مطابق کېدو والا الله جل شانو با فیصله د زړه د حال مطابق کوي نو موږ په یقین سره د چا په باره کې څه نشو ویل چې دا مؤمن دی او که دا کافر دی ځکه چې د زړونو حال هغه صرف الله پېژني نو ځکه دا پیغمبران به ورته وایي انک انت علام الغیوب ته چې دی نو هغه په غیبو باندې پوه دی چې د خلکو د ظاهري جواب په باره کې انبیا کرام علیه الصلات والسلام نه ګواهي اخیستلی شي نو هغو به د هغې د ظاهري اعمالو ګواهي ورکوي د دا غی ذکر په سورې نساء کې هم په سورې نحل کې وغیرہ په دې آیتونو کې دی نو غی ذکر شوی دی هغه په جواب ورکړي چې دا مسلمانان تر څو پر لکه عیسی علیه السلام په باره کې مخکې راشي عیسی علیه السلام وایي ان تعذبهم فان اخا وایي
كنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم اي لا زبدي باندي جواب ترسوري بوليس زبدي كو وجي كلا زنوم بیا تا ته داغه علم دې د قشان دې د پیغمبران دی به دې نه غوهم دا الله جل شانو د کمال علم په مخ کې د خپل عجزي اظهار وکي چې الله مونږ ته دې په بارک علم نشته تب د پټ رازونو باندې په پټو خبرو ته خپويږي نو الله تعالی ته دې ښه علم دې چې زمونږ نه پاس دیو دې نه هغه سکړې دې او دې مونږ له سره جواب دې نه ورا کړو په ظاهر خو ډیر خلک داسې چې هغه به د ایمان اظهار کړي او عین ممکن دي چې هغه منافقان لیکن د نبی علیہ السلام په زمانه کې څومره خلکو چې دین هغه مدینه منوره کې د ایمان اظهار کړ خو لیکن درنه چې دین هغه منافقانو نو د دې وجنا پیغمبران به جواب ورکړي انک انت علام الغیب اے الله ته په یو په غیب باندې او په پټو خبرو باندې مخکې الله جل شانو فرمایي قال الله یا عیسی ابن مریم اذكر نعمتي عليك وعلى والدك عیسی علیہ السلام خصوصي تذکرہ الله فرمایي عیسی علیہ السلام ته په قیامت پر الله فرمایي اے عیسی علیہ السلام اے د مریم زویا اذكر نعمتي یاد کا زمان نعمت عليك بقبل زاد باندې ګوره ما ده باندې څومره نعمتونه کړې بغیر پلان نه پیدا کړې وې کنه ګوره لاندې دا نعمتونه تذکرہ وت الله کوي ايتك بروح القدس تكلم الناس دا شان ته وعلى والدتك او استاپ مور می څومره نعمتونه کړې هغه نعمتونه دلته یار الله ته یو نعمت ذکر کوي ګوره ايتك بروح القدس هغه وخت چې تمام مضبوط کړې امداد مو وکستا په پاک روح سره په روح القدس سره چې جبريل عليه السلام جبرائیل علیہ السلام بعد عیسی علیہ السلام سره ګرځیدو هر ځای کې ځکه يهود به عیسی علیہ السلام د قتل هر وخت کې دین او غسادشون او منسوبې جوړولې الله دا غد حفاظت د پاره جبرائیل علیہ السلام له ځای موري ورکړو هغه بر دې سره جدي نه هغه ګرځیدو راګرځیدو نو یو نعمت به دا ذکر کو چې ګوره جبرائیل علیہ السلام مستا مددگار جوړ کړو هر وخت به ستا سره او ستا سره بجې دین هغه یو زینب بل ځای بل زینب بل ځای تل راتل به ستا سره جدي دین هغه کول وې نعمت تكلم الناس في المهد وكهله دا به خبر کې د خلکو سره په زنګو کې په کموال عمر کې او په بوخ عمر کې موږ را عیسی علی السلام چې کله پیدا شو حضرت مریم په غی کې نه وله په سورې مریم کې براغه تذکرہ راځي هغه ورته وایي اے مریم لقد جئت شيئا فريا تاخو یو ناشنا کار وکړه ما كان ابوك امرا سوء وما كانت امك بغيه ستافلار هم بد سره نو او مور دې هم بد کار نه نو دا تاسو نه اشنا کار وکم چې بغیر واده نه او بغیر نکانه دې نه تا ما شوم بغی کې نه ولا او موږ دې راوړو نو عیسی علیه السلام په دغه وخت کې دا غي سره خبرې کړې قال انی عبد الله عیسی علیه السلام په ما شوم والی کې د پوی مو دې د مور په غیګه کې دې و ایزاد الله باندې اتانی الکتاب وجعلنی نبیا الله مال کتاب را کړو دې نبی جوړ کړو وجعلني مباركا اينما كنت والله ذا بركتي کله انکم زیک جزیب دغه شانتی د ټول قصه په سوره مریم کې بداغه ذکر دي نو هغه راش نو ګوره الله عیسی علی السلام ته داون ذکر کوي چې ګوره دا نعمت د باندې ما کړه په دې ما شو مالک دا خبره دا دې نه دلیل اچل ته ما خو دغه شانتی اذ ايتك اخا وكهلا او ببوخ ومرك یعنی په پوخ عمر کې به تر خلکو سره جدی نه هغه خبرې اترې او د کهولت زمانه په عیسی علیه السلام باندې لانه درغلي او راځي ذکر کهولت زمانه چې د 40 سال د عمر نه پس دی نو شروع کی او عیسی علیه السلام الله د 40 سال نه مخکې مخکې اسمان ته وجود کړی او بیا به جدی عیسی علیه السلام د اسمان نه دنیا ته راځي په اخره زمانه کې چې کله دجال راوځي نو هغه وخت کې دی نو دا الله وت دویم نعمت ذکر دریم وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل أو فاغا وكيت كتاب من توخو حكمة دقوي خبري من توخو لي دخبرو كولو تشل من توخو والتوراة والإنجيل أو الله التوراة والإنجيل من توخو قرآن عيسى عليه السلام تبا توراة ما نوم مهارة حاصلو أو إنجيل خو يقل كتابو فاغيك وتكا مالي مهارة حاصلو رشان دي الله ولا حكمة عرضيك جسن خبرك كي داغي تشل عيسى عليه الصلاة والسلام تالله خوالي بل نعمت و تخلق من الطين كهيئه الطير باذن ورفعه وكتابه جوړول د خټنه د مارغ شکل بده جوړ کو نه ما په حکم باندې الله وای دا طاقت او دا روح پکې ما غورځو فتنفخ فيها فتكون طيرا باذن فاستاب فوقه باغي کې مشوب مارغه په حکم د چا باندې باذن الله وای دا ما په حکم بګېدو دې کې اساس کمال دې نه غنو دا الله عيسى عليه السلام ته معجزه ورکړي هر زمانه کې چې الله کوم نبی له معجزه ورکړي هغه د هغه زمانه د خلکو د دستور او د ریواج موافق
هذا زمانه كي تيب تدري دام وكمال درجة بعد ودكتوري أو تيب دير ده كمال درجة تيب عيسی علیہ السلام له الله دې معجزه ورکړلې چې د هغه زمانې طبيبان حاکمان ډاکتران هغه هم د دې د علاج نه جلې نو هغه عجزو لکه ګورې عیسی علیہ السلام به د خټې نه د مرغۍ شکل جوړ کړو پوپ به یې پکې ووهو هغه به د الله په حکم باندې مرغۍ شو وبل فهمه معجزه وتبرئ الاكمه والابرص باذنه تا به ښه کول ما درزاد ړوند او برګي مرض والې زما په حکم باندې ما درجا درون کو یعنی بالکل جدا نه هغه پستر کو باندې په فائدې شړو دا غ علاج نه په هغه زمانه کې چا کول شو نو وسې شو کول عیسی علی السلام په بلا سره کو دا هغه برون مړ خبر دا غ شان دي برګي مرز واره په دې زمانه کې څوک علاج نشي کوله په هغه زمانه کې علاج نه په دې زمانه کې سمره ټیکنالوژي را او سمره جدا نه هغه جدید ترقیاتونه شوې دي او ترقی شوې دي او مختلف جدا نه هغه شیزونه ایجادات شوې دي ولكن د برګي مرز علاج چانه د دریا کړه چیرې د دې علاج اوسې او چې دا مرز دې نو ختم شي دا الله عیسی علیه السلام نه د معجزه ورکړي دریم سلوره ما معجزه وای تخرج الموت باذنی الله وت فرمای تا به هغه وخت مړی ژوند کول زما په حکم باندې عیسی علیه السلام به الله په حکم باندې مړی ژوند کول الله به وت حکم وکړو وې قم باذن الله بس مړی به دې نه ژوند دې شو الله په حکم او ډېر شي واقعیت احادیث کې دي نو راغلي دي تاریخ په کتابونو کې چې څومره خلک عیسی علیه السلام ژوندۍ کړي دا بل نعمت وه الله ذکر او بل نعمت وه الله ذکر کې وایي او ابا په زمانه کې چا مړي نه شو ژوندۍ کولای نه په دې زمانه کې څوک مړي شو وایي کففت بني اسرائیل عنك اذ جئتهم بالبينات او په هغه وخت کې چې منه مکرل بني اسرائیل ستانه الله وي بني اسرائیل او دا يهود مستانه منه کړل کله چې تا دې د ښکاره او واضح دلایل راوړل راغوت هذا سوى فقال الذين كفروا منهم ان هذا الا سحر مبين فديك جي كم كافران وهو اذا خو جادو ده اختاره غور الله وتدا نعمتون ذكر كل شيء دا نعمت ما پتا باندې جي ده نو هو لهذا دا نعمت د دې تي ده نو الله پتا باندې وکو د دې نعمتون قدر ادا تا دا نعمتون الله عيسى عليه السلام ته ذکر کل غور دا نعمت مې باندې کړه دا مې باندې کړه دا مې باندې کړه او مخکې دا واقعیت دی نه روانه د عیسی علیه السلام ته نور نعمتونه هم الله جل شانه ذکر کړي یوم فاق ورځ باندې یجمع الله الرسل چې جمع بکې الله پاک رسولان لره فیقول بس الله به فرمایي ماذا اجبتم څه جواب درکړلی شوی تاسو ته قالو نو دي بوای لا علم لنا من ته هیڅ علم نشته انك انت بېشکه ته چې علام الغیوب ته پوهیې په پټو خبرو باندې اذ قال الله فاق وخت کې چې فرمایله الله پاک يا عيسى ابن مريم يا عيسى عليه السلام زيد مريم قلت بريات كنعمتي نعمة زمان عليك بقل زان ماني وعلى والدتك وبقل مور باني إذ أيدتك فاغ وكيش ما مزبوط كنتو بروح القدوس فاغ فاك روح سرفا جبريل عليه السلام سرع تكلم الناس توا خبري كي دخل كسر في المال وزنقوك فاغي قدمونك وكهلا أو بقوك عمرك وإذا علمتك الكتاب فاغ وكيش ما تعليم در كتاب در كتاب والحكمة أو ذا حكمة دفوي ذا خبره والتوراة والإنجيل أو ذا التوراة أو ذا إنجيل ويتخلق من الطين فاغ وقت كتاب جرول من الطين ذا خشنا فهيئة الطير فشان ذا شكل ذا مرغى بإذنه بحكم ذا مسرى فتنفق بسطى وفقه فيها فديك فتكون فشوب طيرا مرغى بإذنه ذا ما بحكم سرى وتبرئ الأكمها أو تابا روغول ما درزاد رون لرى والأبرس أو برقي مرزوالا بإذنه ذا ما بحكم سرى الأكمه کوم چې پیدایښ ورونه وای تو خرج الموت افاغ وقت کتاب ژوند دی کول مړی بيد نه زما په حکم سره وای او باغ وقت کففت بني اسرائيل چې ما من کړل بني اسرائيل عن تستانه اذ جئتهم چې کل راغ لې تدیو ته بن بین ادي بخاره معجزه سره وقال الذين فسوا الى كسار چې كفروا چې كافرون من تدیونا ان هذا نددا الا مگر سحر مبين جادو ده خاره